advantage فائدة. For example, it has no advantage. په دې کې هیڅ فائدہ نشته. It has no advantage. Cause مطلب وجه یا سبب. For example, smoking causes cancer. سیګریټ څکول نه کینسر مریضي جوړیږي. Smoking causes cancer. سیګریټ څکول نه کینسر جوړیږي. choice مطلب خوخه یا انتخاب. For example, it's your choice. دا ستا خوخه ده. چې کوم یو اخلي. It's your choice. دا ستا خوخه ده. یعنی چې کوم یو اخلي. community ټولنه. For example, یو خلک دي په یو علاقه کې اوسېږي هغې رسم او رواج یو ده نو هغې ته ویل کېږي community ټولنه. For example, the UL English 01 formed our community. د UL English 01 یوه ټولنه یې جوړه کړه. یعنې یوه ټولنه چې دا زموږ مثلا زموږ چینل ده هغه چې چې د تاسو کوم خلک ګورئ دا یوه ټولنه ده چې زده کړه کوي زموږ چینل ته. distant لري. For example, he came here from a distant place. هغه دلته د ډیر لرې ځای څخه راغلی ده. He came here from a distant place. distance فاصله یا وطن. او مخته لغت چې هغه distant و فاصله هغه لري دا distance ده. For example, what's the distance from your home to school? دې مطلب دا چې تاسو کور څخه سکول ته څومره فاصله ده یعنی څومره لار ده منځ کې. What's the distance from your home to school? escape تهدیدل. For example, the ferret escaped from the cage. توتي فرنجي نه وتښتېدو. The cage ویل کېږي پرنجه. face مطلب دی مخ یا یو څیز سره مخامخ کېدل. For example, if you don't face challenges you won't be success. دې مطلب دا دی که ته د مشکلاتو سره مخ نشې نو ته به کامیاب هم نشې. If you don't face challenges you won't be success. follow تعقیبول یو چا پسې تلل. For example, follow our channel to learn English. چې که تاسو چېرته انګلیش زده کول غواړئ نو زموږ دغه چینل چې دا در سره فالو کړئ. Follow our channel to learn English. Fright یریدل یعنی ډریدل. For example, I got frightened too much at that time. په هغه وخت کې زه ډېر زیات وویریدم. At that time په هغه وخت کې. Ghost نه دا ویل کېږي ghost پیری. For example, I haven't seen any ghost yet. ما تر اوسه پورې یو پیری هم نه دی لیدلی. any یو خدای دې راباندې ویني هم نه. I haven't seen any ghost yet. individual شخص. For example, his father is an affluent individual. د هغه پلار یو مالداره شخص یا یو مالداره نفر یا یو مالداره کس دی. His father is an affluent individual. pet مطلب دی پالتو ځناور. لکه موږ تاسو چې کور کې وساتل شي هغې ته ویل کېږي چې کور کې وساتل شي ځناور ته ویل کېږي pet. For example, موږ تاسو چرګې ساتو کور کې اوغاوې او سپی او دغسې نور. For example, د ډېر داسې ځناور موږ ساتو په کور کې هغې ته ویل کېږي pet. For example, I love to have pets. ځناور ساتل زما ډېر خوښ دي. زه ورسره مینه لرم. ډېر زیات زما ورسره شوق دی. I love to have pets. reach مطلب دی رسیدل. For example, finally I reached to my destination. اخیرا زه خپل منزل ته ورسېدم. یعنې زه اخیرا زه خپل مقصد یعنې خپل هدف ته ورسېدم. Finally I reached to my destination. return مطلب دی واپس کېدل. یعنې یو ځای ته تاسو لاړئ هغې نه واپس راځئ خپل کور ته هغې ته ویل کېږي return. یا تاسو یو دوکاندار نه یو څیز واخیسته یو څه مو ترې واخیستل هغه کې څه مسله راغله هغه ستاسو نه شول خو هغه واپس ورکوئ نو هغې ته تاسو ته بیا د دې return ضرورت دی دغه به استعمالوئ. For example, I was so happy to return home. کور ته چې زه بیرته راستون شوم بیرته چې راتلم ډېر زیات خوشحاله شوم. I was so happy to return home. بل example,
بل example I was you to please return this mobile. زه غواړم یعنی تاسو یو موبایل واخیستو دکاندار څخه هغه ستاسو نه شو یو څه مسله پکې ده نو بیا تاسو داسې ورته ویلی شئ چې مهرباني وکړه دا موبایل زه غواړم چې دا موبایل ته بیرته واخلي. I want you to please return this mobile. Upset مطلب دی خفه کېدل. For example, why do you get upset so easily? ته ولې دومره زر خفه کېږي؟ Why do you get upset so easily? ته ولې دومره زر خفه کېږي؟ Voice مطلب غږ یا आवाज. For example, I can't hear your voice. زه ستا غږ نه اورم. یعنې تاسو یو چا سره په موبایل کې خبرې کوئ د هغې آواز نه راځي تاسو ورته ویلی شئ چې I can't hear your voice. زه ستا غږ نه اورم. Weather مطلب د موسم یا for example the weather is getting hot bit by bit. د موسم چې دا د په کلاره په مزه ګرمیږي دغه موسم چې دا په مزه ګرمیږي یعنی په کلاره ګرمیږي. The weather is getting hot bit by bit مطلب د په مزه یا په کلاره. Wise مطلب د عقلمند. د هیري کې د هزي आवाज اخلي دا wise نه ده دا wise مطلب د عقلمند څوک چې عقل لري څوک چې عقلمند وي. For example the crow is a wise bird. کاغه یو هوښیار مرغه ده.